أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زمیدارونو زمانون دی ډاکټر حسین اکول ډیپټی ډایرکټر اوټری زه د زری تختی د محکمې د اړه نن راغلی ما تحقیقي شبې رای ترناب ته کوم او په کوم سیکشن کې چې دې وخت کې زه یم هغه د بوټو د نیودارو بوټو سیکشن دی دې وخت کې ما سره په فیلډ کې په پټي کې موجود دی زما زموږ مشر او زموږ د میوهدارو بوټو انچارج حفیظ الرحمان صاحب راځي چې موږ تاسو سره د هغې تعارف وکړو او هغې تاسو لږ په میوهدارو بوټو پوره یو تعارف تاسو له درکړو. جی صاحب تاسو جی پلیز. مهرباني شکریہ. دلته کې زموږ د هارټیکلچر سیکشن د میوهدارو بوټو د په دې باندې تحقیق کېږي نوې نوې قسمونه موږ مطلب دا چې کوم زمونږ رجسٹریشن ډپارټمنټ نوې قسمونه راوباسو کوم د علاقو سره مطابقت لري نو په هغې باندې کار کېږي بیا هغه چې کوم قسمونه ریکمینډ شي یا د هغې منظوري وشي نو بیا هغه موږ زیاتو او هغه بوټي شو مثلا فروټ داسې قسمونه موږ سره راشي چې هغه ښه پیداوار ورکوي بیمارو ته مدافعت وي نو هغه بیا موږ د نرسری په ذریعه باندې د ذخیرو په ذریعه باندې هغه بوټي موږ زیاتو او بیا چې کوم علاقې لپاره هغه مناسبت لري نو د هغه علاقې زمیندارو ته هغه بوټي بیا چې کوم دی موږ ورکوو. صرف د میوهدارو بوټو په شبه کې د لاسټ 20-25 سال نه تاسو چې په دې محکمه کې کار کوئ تاسو ما ته لږ دا ووایئ چې تاسو سره دې وخت کې تاسو په میوهدارو شبه کې کوم کوم بوټي موجود دي د کوم کومې مور بوټي موجود دي او د دې په طریقه کار زموږ زمیندارو متعلق شانتې معلومات تاسو ځي ورکوئ. مختلف قسم بوټي د مختلف علاقو لپاره وي اصل کې اوس مثلا زمونږ کوهاټ علاقه شوه نو هلته کې امرودو باندې زیات د هغې باغونه دي یا نور داسې زمونږ سنټرل زون شو پېښور چارسد مردان وغیرہ نو دلته کې شفتالو او دغه خرمانه الوچه وغیرہ داسې زمونږ نوشهره علاقه ده نو دې کې زیات د مالټې باغونه دي ښه پرفارمنس ورکوي او ښه د هغې پیداوار کېږي نو هغه حساب سره بیا زمیندار موږ له درخواست راوړي او بیا موږ هغوی ته هغه مناسبت سره بوټي ورکوو او دا سرکاري قیمت باندې لکه د دې ریټ فکس کېږي او سرکاري طور باندې او بیا هغه موږ اوړي زمیندار راځي او بوټي اوړي. سر تاسو چې دا کوم بوټي زموږ زمیندارونو ته ورکوئ تاسو محکمه کې کوم د دې سرکاري قیمت یا بهر پرایوټ دي د دې په قیمت کې فرق شته؟ زموږ دا خو سرکاري ریټ وي دې کې حکمې بېشې نشي راتلی او بیا بار چې کوم پرایوټ دغه نو هغه خپل قیمت مطلب دا چې مقرر کوي چې څنګه دغه وشي نو هغه حساب سره بیا هغه ورکوي. سر دا هر کله ستاسو د دې قیمت لکه سټنډرډایز کیږي کنه دا یو قیمت تیر روان سو کال فورم دا نه نه دې کې فرق راځي هر کال باقاعده د دې میټینګ کیږي خاص کر په دسمبر کې په اخره کې د کمیټي وی او هغه ریټ فکس کوي دا سه دومره دې کې فرق نه راځي سالور 5 روپې خو د کم زیات کیږي لیکن دومره زیات فرق نه وي. سر تاسو بل زموږ د زمیندارونو ته دام یو اهم معلومات ورکړي چې د دې بوټي د دې هر سول طریقې کار څنګه دی دا تاسو کله دا پروسس دا پوره طریقه سٹارټ کا سٹارټ کوي دا عمل سٹارټ کوي کوم میاشت کې دی تاسو ته درخواست درکول شي کوم میاشت پورې یا کوم میاشت تاسو د دې هر سول شروع کوي دا جی دوه میاشتې مخکې دا درخواست زمیندار راوړي او بیا مونږ هغه هغه کو پاره بیا چې څومره بوټو حساب نو هغه هغه ته بیا مونږ الاټ کو هغه د تقریبا د 15 جنوري نه چې کوم دا پتجړ بوټي وي لکه الوچا خرمانه شفتالو وغیرہ دا 15 جنوري نه مونږ شروع کوو او دغه شان چې کوم دا صدا بهار دی لکه مالټا وغیرہ شو دا 15 فروری نه یا 10 فروری نه نو هغه مونږ بیا ته خبر وکړو هغه راشي بیا خپل بوټي وري زمونږ په دې علاقې کې چې کوم تاسو دا بوټي ورکوي تاسو دا تاسو پر اساس خاص علاقې دی هغه ته ورکوي کنه دا پورا هایبر پښتونخوا کې دی دې تاسو طریقه کار ته دی دې بار کې لګین ته وای نه جی دا سه صدقه نشته پورا کیپ ناراضی دلته کې دا ترنا فارم مشهور ځای دی او چې کوم بیا هغه ته مونږ لکه مشوره ورکو چې کوم ځای کې کوم بوټي کیږي یا نه کیږي نو هغه حساب سره بیا هغه له بوټي ورکو. زما سر تاسو کوم دا زمونږ دا زمیدار دی تاسو دا غي ضرورت څخه د پوره برابر وي د بوټو او بالکل دا برابرې کې تقریبا کو بعد وخت دا سه لکه فروټ خو ډېر زیات سپیشیز دي کنه چې موږ سره هغه نه دي هغه نو بیا چې کوم رجسٹر نرسری دي هغه غي نه بیا چې څنګه اخلي او هغه برابر.
نو سره تاسو ته رابطه کول او د زمیدارونو تاسو سره څنګه رابطه کیږي ته که تاسو خاص خپل څه نمبر دی یا تاسو څه اډرس دی چې د دې معلومات مونږ ورکړو شو انشاءالله نیکسټ ټایم کې چې کله مو دې تحقیقي ادارې له راځي نو تاسو سره هی ته به رابطه کولو کې څه مسله نه وي. ترنا فارم مشهور دی دا تقریبا 60-70 سال زړه اداره ده ټول زمیندار تقریبا هلته ټریننګونه کیږي هر قسم چې زراعت او باره کې څه معلومات یا زمیندار تقریبا راځي دلته کې او هر چا ته دې معلومات وي بل چې شعبه اسمار یعنی هارټیکلچر چې کوم زموږ سیکشن دی د هغې تپوس کې نو دا هر څوک دلته کې اسانه راتلی شي او نمبر هم دغه کیدی شي که په نمبر هم رابطه کولی شي 0300 573-6771 د پی آر او هارټیکلچر نمبر دی. ډیره ډیره مننه حافظ الرحمان صاحب تاسو مونږ زموږ زمیندارونو ته ډیر ښه معلومات ورکړل او امید ساتو چې راتلونکي دور کې به مونږ وختن په وختن هم دغه شان انفارمیشن انفارمیټیو معلوماتي پروګرامونه ارینج کړو چې زموږ زمیندارونو ته څه قسم تکلیفات مې د میوېدارو ګروپ ډیره ډیره مننه. شکریہ.